تازه خبر پنجاب کې پولیسو باندې خطرناکه حمله. پنجاب ته د حملو غزیده په میاوالی کې پر پولیسو بریډ شوی. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په پاکستان کې د نامنۍ لمن له بلوچستان او خیبر پختونخوا څخه پنجاب ته وغځېده. د راپورونو له مخې وسلوالو د پنجاب په میاوالی کې د پولیسو پر یوه پوستا د سپکو او درنو وسلو په بریډ کې لږ تر لږه دوه پولیس ټپیان کړي دي. د پنجاب د پولیسو ویندوی نن دوشنبې وویل چې تیره شپه شاوخوا څوارلس وسلوالو د میاوالی د قبول خیل پر پوستي د راکټونو او بمونو بریډ وکړ. ویاند ادعا کوي چې پولیسو د وسلوالو بریډ په شا وتنباوه او اجازه یې ورنه کړه چې پوستا ونیسي. په همدې حال کې د پنجاب ایالت د پولیسو عمومي رئیس ویلي چې دا په تیرو څو میاشتو کې د ترهاګرو له لورې نه هم بریډ دی چې په پنجاب کې پر پولیسو کېږي. پنجاب د پاکستان تر ټولو امن صوبه ده، خو په بلوچستان او خیبر پختونخوا کې دا ډول بریډونه تقریبا هر ورځ کېږي. پرون د باجوړ د سالارزو په بازار کې چاودنې یو تن وژلی او بل ټپي کړی دی. د دې بریډ مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی او په دې اړه هم څه نه دي ویل شوي چې د پیښې قربانیان څوک دي. بلخوا د خیبر پختونخوا په برکوهستان کې د سپرلوی پر ګاډي د کمر پریوتو په پیښه کې د دو پوځي سرتیرو په ګډون درې تنه وژل شوي او یو ژوبل دی. د دې ضلع د ژغورنې ادارې یا ریسکو یولس دوه ویشت ویاند عبدالرحمن د سپتمبر پر دویمه مشال راډیو ته وویل چې له راولپنډۍ څخه ګلګیت ته پر روان بس د سمرناله په غریزه سیمه کې کمر پریوت او درې کسان یې ووژل او یو یې ژوبل کړ. چارواکي وایي د ریسکو او نږدې د پوځي کم سرتیرو متاثره خلکو ته مرستې رسولې دي. په خیبر پختونخوا کې د بارانونو وروسته هلته ځینې وخت له غرونو کمرونه ښویږي چې کله ناکله مرګ ژوبل اړوي. د اګست پر دیرشمه هم د بردیر په پاتراک سیمه کې د غرو ښویېدو له امله د یوې کورنۍ دولس کسان وژل شوي ول.